الحمد لله العلي الكبير الكبير المتعال الحمد لله الذي لا شريك له في الذات والصفات والصلاة والسلام على من أرسل بالبراهين والبينات وعلى آله وأصحابه وأهل بيته الطيبين الطاهرات أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله اختارني واختار لي أصحابي وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الله الله في أصحابي لا تتخذوهم غرزا من بعدي فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم ومن آذاهم فقد آذاني ومن آذاني فقد آذى الله ومن آذى الله فيوشك أن يأخذه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين رسول مكرم کے اصحاب سارے رسول مکرم کے اصحاب سارے بلا شک تھے رشد و ہدایت کے تارے
ابو بکر و عمر عثمان و حیدر سبھی تھے وفا و محبت کے پیکر، خدا و نبی کے فداکار تھے سب، غریبوں یتیموں کے غرم غم خار تھے سب، خلوص و مروت کے خوگر یہی تھے، خلوص و محبت کے خلوص و مروت کے خوگر یہی تھے، گلستان محمد کے گلتر یہی تھے، نہیں ان کا جس قلب میں احترام، نہیں ان کا جس قلب میں احترام، تو اس پہ سمجھو ہوئی بو جنت حرام۔ انتہائی قابل عزت قابل قدر علماء کرام، او دا جماعت اشاعت التوحید والسنہ عالمی اجتماع کے راجم موحدینو، نند اجتماع دوے مروزدہ او شپا نیمی نزیاتا وقت دا، تاسے دا علماء کرامو دا شیوخو دا خطباو دا شعراو منظوم کلام ہم واورید، عزیزانو ما تا چکم عنوان او موضوع راکڑے شوے دے، زبا پا اختصار پاغی خبر کوم اور بیا باخر کے دے کارکنانو تا دا خپل جماعت دے ملگرو تا یوسو خبر کوم۔ عزیزانو زما عنوان داو چے عظمت صحاباو شان د صحابہ او د اغه اسباب چې صحابہ دی دومره لوی مرتبه تا پس اسباب ور رسیدلی دی، اغه اسباب اور وجوهات سدی زما موحدین و ملګرو، اول خبر خود صحابہ او د عظمت اولنې سبب اغه چې دی اغه صحبت ته مصطفی دی، اغا درجہ دا صحابیت تا چی دا وحبی دا، دا قصبی درجہ ندا، صحابی عام مانا ملگرے ہم نشین پخوا کے ناس، لیکن محدثین دا صحابی مفہوم بیانیں تعریف ذکر کئی کہ صحابی ست ہوئی، صحابہ کم خلق دی، نو اگئی ہوئی چہ ہم الذین ادرکو صحبت النبی بالایمان والاسلام، ہم الذین ادرکو صحبت النبی بالایمان والاسلام، وماتوا علیہ، صحابہ آغا خلق دی موحدینو دے عالمی اجتماع تراغلی غیرت مندو زوانانو مشرانو، صحابہ آغا خلق دی ادرکو صحبت النبی چغیتا دا نبی صحبت نصیب شوے دے، اغیتا دا امام الانبیاء سرا نشس نصیب شوے دے، اغیتا دا نبی کریم سرا پا حالت ایمان کے ملاقات نصیب شوے دے، دا آغا خلق دی دا صحابہ دی، رستو چکم خلق رازی دا صحابہ جوڑے دے نشی، نو صحابہ دا عظمت اول وجہ نسبت مصطفیٰ غی مندلے دے،
اغیت د امام الانبیاء نسبت میلاو شوے دے او نسبت دا دے روستو راتلو والو خلقو اے دا کائنات انسانانو تاسب آغستر گی دا کم زین راوڑے کم استرگو چی دا جمال مصطفیٰ دیدار کڑے وی تاسب آغا غگون دا کم زین راوڑے کم غگونو چی دا مصطفیٰ دا خلینا غا الفاظ ہوتی اغا اغی اوری دلی دی تاسب آغا لاسون کم زین راوڑے چیغا دا امام الانبیاء حریری مبارک لاسونو سرا لگی دلی وی تاسب آغا شنڈی دا کم زین راوڑے چگے دا مہر نبوت سر مشیوی او گئے خول کلیوی اے رونو تاس باغ پندی کم زین راوڑے چے پیغمبر اخپل لو آبو تو کانی پی لگولیوی اے دا کائنات خلقو تاس باغ زڑونا دا کم زین راوڑے کم زڑونا چے برائے راست محمد الرسول اللہ پا تعلیم سر جندی شوی دی رستو رات لنکو والا خلقو تاسو امامان محدثین فقہا مجتہدین ولیان خجوڑی دیشے خود صحابہ و دخبو پیزار زیتون نشیر سے دے دیتا نسبت مصطفیٰ میلاو شوے دے او دا آغا نسبت تے شانور تا پدی میلاو شے امام ترمذی روایت نقل کرے دے چلا تمس النار مسلمن رآنی او رآ من رآنی لا تمس النار اور بن لگی دا غسرا اور بے نسیزی اور با سرا نٹچ کی گی دا چا سرا مسلمن رآنی آغا مسلمان سرا چی زیلی دلیم او رآمن رآنی نو چی زیلی دلیم پیغمبر وی دا ٹول صحابہ دی کرالل او رآ من رآنی صحابہ خودی رو چکتی دا غی خبر پریک دے چاچے صحابی لی دلے دے اور دا تم سنشیوے لے نو دا صحابہ و دا عظمت سبب اغا صحبت مصطفیٰ دے سدے اغا صحبت مصطفیٰ دے دا پیغمبر پا صحبت کی ناس خلق دی او نور اسباب چی لٹے اگا بیا دیر زیادتی داغی احاتا بیا پا گھنٹا دو گھنٹا تین کی گی رونو خلوی صحب لوی سبب داغی دا دے چگی تا نسبت تا محمد الرسول اللہ میلاو شوے دے ام دق و جدا دمر شانور تا لاور کرے دے چی دا ٹول قرآن در تویم نو قرآن دا غی اوصاف ذکر کئی قرآن اغیتا ڈاریک چی دے خطاب کئی کلوی اولائکا علی هدن من ربهم کلوی و اولائکا هم المفلحون چه دا ٹول کامیاب دی کل دا اللہ قرآن وی اولائکا هم الراشدون کل دا اللہ قرآن وی اولائکا هم الفائزون کل دا اللہ قرآن وی اولائکا هم المؤمنون حقا او کل دا اللہ قرآن وی چه اولائکا کتب فی قلوبهم الایمان پیغمبرا ستا د شاگردانو د صحابه او پزړونو کې ایمان ما الله پخپل لیکلې ده نو موحدینو چې احمد جمشیدی ولي کی دا به میتاوشي میتاویږي چې زئی ولي کم دا به میتاوشي چستا عدالتی اولی کی دا بمیٹاوشی
زکا دستاویزات ختم شی پکانی اولی کا مٹاو شی خوچ زمار ربی اولی کی دا مٹاوے دے نشی نو ددئی پزڑونو کی کتابا فی قلوبهم الایمان او یو خبر کو ما واور پنج پیریانو جواب راکے قرآن وی ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم تاسو کی لوی عزت دارا تاسو کی لوی شان والا لوی عظمت والا لوی مقام والا آغا دے اتقاکم چچا کی تقوی زیادتی دا سدو کندا ما ته پاره مجمع اوس داسې دا چې زه به پاسوم هم او بیا به درته اوروم. که ودی چې بس کم داسې نارې مه لګوئ. دا ګوره زه وایمه چې که نعره لګوئ نو بیا داسې شاعر وایي وہ نعرہ لگاتا تھا تو خیبر توڑ دیتا تھا وہ نعرہ لگاتا تھا تو خیبر توڑ دیتا تھا حکم دیتا سمندر کو تو رستہ چھوڑ دیتا تھا. عرض میں دا کہو چی ٹولو نہ شان والا عظمت والا دا خو غا دغا وا کنا امیر صاحب تلے اسے روزہ کے سو عام کسے بے لے نہ غولی تو بیان اوکا اوکا غوی نرازی نرازی کوئی دراؤ اگلے اردو میں داسے نہ ورتلا چھو درے پہلے امیر صاحب ہمارا کھڑا کرتا تھا تو ہم ہمارا کھڑا نہیں ہوتا اب ہمارا کھڑا ہو گیا تو بیٹھے گا نہیں اب چھو ادھرے گئے چھو ویخ شوئے نو اس چھے دے سم ویخ شوئے نو اس مان پرے دے خبرے تھا. خیر نو عرض میں دا کہو چھ تاسو کے ٹولو نہ شان والا عظمت والا آغا دے چی تقوی دار زیادتے چی دا حقیقت قرآن ذکر کرے دے نو خلق تا گورے چی کم زیاد متقی دے نو آغا زیاد شان والا دے چی دا چا تقوی زیادتا دا دا آغا عظمت زیادتے خود زما استاسو تقوی انسانا نشی معلومو لے نو منگتا دا چا دا تقوی پتن لگی زکا چی پیغمبر وی ات تقوی ہا ہونا ات تقوی ہا ہونا تقوی دیزے کی پرتدا تقوی پزڑ کی پرتدا نو اللہ علام الغیوب دے اللہ علیم بذات صدور دے نو اللہ اول داویل دی چی زیات عظمت والا متقیان دی نو دا صحابہ واللہ وی امتحن اللہ قلوبہم لت تقوی چی دا دی دا زلن امتحان اللہ غستے دے خو پرچہ کی امتحان کی پرچہ دا سوا لتقوی پرچہ دا سوا نو چی پرچہ دا تقوی و پنج پیریانو موحدینو نو اللہ دا دے تقوی امتحان واغیس چی تقوی امتحان واغیس نو نتیجہ تکڑا رضی اللہ چیزتی رضائم نو زیم چی اللہ تی رضا دے او یو سڑے تی نارازی نو دے دا چانا ناراز دے دے دا اللہ نا ناراض دے دا صحابہ نا خپا در حقیقت دا اللہ نا خپا دے پیغمبر زکا خویل دی کنا لا تسبو اصحابی اے خلقو آما نمو خلق ما ندا کئی چکن ظلم کوئے بد ردی موئے دا سکی کنا دا ما نٹک ندا واو رہے لا تسبو اصحابی زکا چکنزل
بدی ردی دا پارا دا عربی لفظ سب نرازی شتم رازی سب ہاں او دلتے ویل دی لا تسبو اس دا دے حدیث تشریف بل حدیث کی دا سنگچ منگویو القرآنو یفسر بازو بازن چه قرآن باز دا باز تفسیر کئی نو دغ رنگ الاحادیثو تو فسر بازو ها بازا باز احادیث دا باز احادیثو تفسیر کئی نو دا حدیث دا مسلم دا بخاری امام الانبیاء صحابہ روان کی دی غزوہ تبوک تا خدای ور تویل دی چه سبا پا تبوک چشم دا یو چین دا سوک باغ چینے تا نلاس کوئی سوک با چینے تا نلاس کوئی اتفاق دا سے شو چی یو دو صحابہ پس سبا باندے مخ کی لارل اول تینا چینے نے خوب اس کلے فازو کی رضا لکل نبی صلی اللہ علیہ وسلم ملگرو صحابہ دا دے دو کسانو دا خبر پیغمبر توکا چی تاسو ویلیو چی اوبا بنس کئے دے دوار اس کلی دی نو حدیث لفظ رازی چی فسبہم النبیو سر نو چی اس دا کنزل والا مانا کوئی نو دلتا با بیادا کولی شی چی پیغمبر نعوذ باللہ کنزل کریو اوئے پیغمبر شان دا دین پاک دے نو فسبہم النبی مان دادا چی پیغمبر پا غیبان دے دا خفگان اظہارو کو سا دا غی دا غلطی اونی والا اگر لگ ارٹل اس با مانا کو چی لا تسبو اصحابی اے دے کائنات خلقو تاسو تدا طاقت نشت دے تاسو زما پسابو خپکان اظہارم نشے کولے او دے بل حدیث نہ معلومی گی چے دا صحابہ باندے سب دا اعتراض حق صرف دا پیغمبر دے دا بل چا ایو سڑے را پاسی جی صحابہ خو جنگو نکڑی دی اگا غلطو اگا ٹیکو اگا باطلو اگا پا حقو زمنا تسو کی دا صحابہ اتر مینز چیف جسٹس لگی دلے تد صحابہ اتر مینز قاضی القضاء چا لگو لے تد صحابہ اتر مینز حاکم چا لگو لے چی تو فیصلہ کئے دا صحابہ اتر مینز چی فیصلہ کئے دو خبری ضروری دی یا دا ضروری دا چی دا غی نبر وی یا دا غی سر برابر وی او دا زما ایمان دے چی دا صحابہ و نپس رات لن کی مخلوق دا صحابہ و نبر خپریگ دے برابر ام نشکی دے نو قاضی اور جج صلح جوڑے گے پا فیس بک لوئی میں وکیلان ناغل دی دا دا را تا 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 دا دو روپو شیر ندے اور اغلی او صحابہ پا بارا کی چھے دے اگر ناستے زان لپا کمرا کی دو دری کسان کی نولی دی او اگر ٹیکو اگر غلط ہو یو کسو یو عالم وی یو کس راغے ماتا وی چکا منگ دا امیر معاویہ دا احادیث لری کو نصف فرق پا دین کی رازی دا پلان کی پلان کی دا احادیث لری کو نصف فرق نرازی اغوی چی دا دی دا حدیث لری کون او تو اے فرق نرازی نو بہتر دادا چی دا اسلام نتا مکمل لرک منومی اس فرق نرازی تا تین لرک مورتا تا دا غیب بارا کی لگیا ہے اللہ اکبر نو صحابہ اتا دا پیغمبر نسبت میں لاؤ شوے دے او پا نسبت باندے شان میں لاوی گی زکا خود سادی کی وی چی اشعار وی چی گلے خوشبو در حمام روزے گلے خوشبو در حمام روزے رسید دست محبوب بدستم بدو گفتم کہ مشکی یا عبیری
که از بوه دل آویز تو مستم بگفتا من گله ناچیز بودم ولیکن مدت با گل نشستم بگفتا من گله ناچیز بودم ولیکن مدت با گل نشستم جمال هم نشی در من اثر کرد وگرنه من هما خاکم که هستم نسبت داده وچ حمام تلاڑم په خواب صابنونه نو کن خطا به بزن پوره مگلا پاگه بزن پاکاو دی ټوپۍ کې یو حکیم دی غور دی راته یو ملګری وی یوسف مریض تلاڑ شي وچ سرمن کنه داغه ته وچ پریدم مړه ته په صابون لامبه د سلو کالو نه بره دی هغه ته په څه هغه زه خو په خټه لامبه مشوملې مملې په ځال مګم هغه لا ته اوسه پوره په هغه طریقه نو هغه وخت کې به خټه وه وی حمام کې داسې خټه چای خیوا خو چې ما ورته لاس کو نو دات خوشبو ته روانه وه چې داغې هغه خوشبو داسې په مزه کې راویستلم مست کړم نو ما ورته وی بدو گفتم کې مشکی یا عبیری ته مشکی که عنبرې څه شی خټې که از بوه دل آویز تو مستم کستا پد خیستا خوشبو باندے زمس شل مدا سے خوندیو کو نو اگے جواب را کو خٹی ہوئی وی بگفتا من گلے نا چیز بودم بگفتا من گلے نا چیز بودم اگے وی چیز خو بالکل آغا نا کارا او حقیر خاورا وما خو خوشبو را کچ پیدا شوی دا دا پسا ولیکن مدت با گل نشستم جمال هم نشی در من اثر کرد وگرنا من هما خاکم کے هستم وزخو آغا معمولی خورم خو یا سو وقت دا گلونو پا بحار کی دا گلونو پا سنکر پرتو ما نو دا گلونو جمال او خوشبو په ما کې اثر وکړو نو چې ګلونه په خټه کې اثر کوي نو پیغمبر باد صحابو کې ولی اثر نه کوي د پیغمبر تعلیم با په صحابو باندې ولی نه سر انداز کیږي دویمه خبره چې صحابه کم صحابه وفادار د مصطفی کم صحابه پیرهدار د مصطفی کم صحابه چوکیدار د مصطفی کم صحابه فداکار د مصطفی کم صحابه تابعدار د مصطفی آغا سے تابعدار په کائنات کې ندی راغلی چې د میدان جنگ گرم دے توری چلیگی سرونه کټکیږي غشی پوری را پوری وزی او د وینو او په شګو کې لت پتی خود چې پیغمبر ورته ګوري نو داغه مخ ته ګوري او سوی وی نحن الذین بایعوا محمدا نحن الذین بایعوا محمدا علی الجهاد ما بقینا ابدا اشعار دلتا ویلا ساندی دلتا ویلا ساندی خو پدا سے میدان کارزار کی چی مرگ ورت مخامخ دیو بیاوی نحن الذین بایعوا محمدا علی الجهاد ما بقینا ابدا من خو آغا خلق یو چی من دا محمد رسول اللہ پلاس باندے بیت کڑے دے چی ترسو پوری جوندی بیو چی ترسو پوری جوندیو دا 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 پمل گرتیا کی جہاد کو نو چی صحابہ داوی نو پیغمبر داغے سرا پخون کی پیغمبرم داوی چی اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ اللهم لا عيش الا عيش الاخره فاغفر الانصار والمهاجرا الله دا دنیا دا جن خو ایس جن دے زما مهاجرین مبخی زمان سار مبخی نو پیغمبر صحابہ او تشان یو وجدا هم دا چی اغی پا اتباع کی انتہا کرے دا اغی پا غلامی کی انتہا کرے دا اغی پا وفا کی انتہا
کہتا اگے دا پیغمبر دا پارا ہر مشقت اور تکلیف برداشت کرے دے چرتن براوڑے تو خبیب چرتن بخباب راوڑے چکل آگا مالک ہے چدا آقائے دا اگا دا تگوری دے انگر دے پا بٹے کی نیزی توری تیار ہیں اگر رال خبر شوی دا چی دخو کلیمہ ویلے دا سارا صابیان صابی شوی دے نو چی رالا او دا سے پا جلال کی دا دا بٹے گرم کڑی دا پا کیسی خان پرات دی خگرم سرا وی چی ما تقولو فی اللہ تی والعوضا اے خباب تا دا اللہ تاو دا عوضا بارک سوائے نو دلتا پتہ لگی دا صحابی ادان نوی ما خوش نوی لی نو خوش سن نوی نا نا سوی وی سنمان اب کمان لا ینفعان ولا یزران مانا تپوس کا چلا تو حضرت شیرے یو دعا بوتان دی کان دی اڑاند دی نہ اوری نہیں نہ نفع ور کو لیشی نہ نقصان چدائے ہوئے سیخان راواغ است دا بٹینا او داغ پا سر باندے کی خودلا سر نے دا سی لگے اچتی گی سر منے سوزی گی بیایا گا انگار راو استو او دے پا دے اور باندے سملاو اکثر با فاروق عاظم رضی اللہ تعالیٰ نو پخپل دور خلافت کی چی دے دے بیرا اغوختو مجلس تا وی خبابا ملگری لگ سشی دی سا قائد دا اوصافی گا نا نارے تکبیر اللہ نارے تکبیر اللہ شانی صحابہ زندہ باد شانی صحابہ زندہ باد شانی صحابہ زندہ باد قائدنا جید قائدنا جید کافر کافر شیعہ کافر اور توجہ مشتا ماتا توجہ کئی یوں میں کینے لگ نو چی دے بے کل راو گوختو میدان تا ملگرو تا بے ادراو اوے خباب لگ دم لانا شان دے دا قمیس برکا اغبو اینا امیر المومنین دے با تنگ شی دے با خپا شی خوے نا اوچا تکا چی کرتا بے اوچا تکڑا قمیس نو صحابہ وی چی پملا باندے پختو دا ڈوکی بے اخکار دل پوٹے سرمانی پملا پوری نوا دا مشن نو شاعت شوی دا عظمتونا دا شانونا دا منقبتونا دا رفعتونا دا پیغمبر دا ملگرتے پا انتہا باندے اغیت میلاو شی چی حدی دا انتہا کرے دے او دانا حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ نو زارشم گرفتار کرے دے مشرکانو کافرانو تخت دار تیرا ولی پانسی کی گل گیا دے لگ سات نفس او دا سو کی پغشوئی سو کی پلوٹو باندی ولی سو پی تکی چغی دی غوغا دا دادا پیغمبر وفادار دادا پیغمبر تابیدار را روان دے او صورت ہوئی ہوئی چی خبیبا دمرا ہوئیا چی کاش ننزما پزیزما پیغمبر وے تا آزاد اگو اے بدبختو دادا بلچانا تپوس کوئے تاسو سا خیال دے زو یرے دم تاسو سا خیال دے دم مرگو یرے دم مانا کا تپوس کوئے نزا خبیب چی زماغن دے پزرگاو قربان شوئے خدا ما دا پیغمبر پخپو کی غنم نخخید لے اگا خدا سی خلق وغیبوے جو جان مانگو تو جان دیں گے جو جان مانگو تو جان دیں گے جو مال مانگو تو مال دیں گے مگر یہ ہم سے نہ ہو سکے گا محمد کا جاہوں جلال دیں گے او کلچ مرے تو پڑے چولے کی گی بیاسوئیں شاعری دل تڑیرا آسان دا چیزے در تو کم خباب نہ خبیب نہ تپوس کوئے چی ادری گی او سوئی وی فلسطو بالی حین اقتل مسلمہ
فلست ابالي حين اقتل مسلما على اي جنب كان لله مسرعي وذلك في ذات الاله وان يشاء يبارك على اوصال شلو ممزعي. نور نظر اردو کی درتا شاعر کی ترجمانی کو ہوئی وہی گلو عشق میں ڈالا گیا جلاد کا پھندا. گلو عشق میں ڈالا گیا جلاد کا پھندا پکڑ کے دار پہ باندھا گیا اللہ کا بندہ. خدا جانے محبت کے یہ کیا اسرار ہوتے ہیں جو سر سجدوں میں جھکتے ہیں وہ زیبے دار ہوتے ہیں. او بل در توے موئی وہی بڑایا مرتبہ کردار گفتار کے اوپر بڑایا مرتبہ کردار کا گفتار کے اوپر کہ واعظ برسر منبر و غازی دار کے اوپر. عزیزانو نسبت مصطفیٰ ورطا میلاو شویو او پیغمبر پا اتباع کے انتہا کرے وا ام دغ شانتے دا قرآن پا اتباع کی انتہا کرے وا کلچ دا آیت راوے لا ترفعو اصواتکم فوق صوت النبی چه دخپل آوازونا د نبی د آواز نه موچتوي اسنا چا معلوم زایو برباد کم ته خوشالی گی چ مزونه میډیر دی روزه حج جونه میډیر هر سدی پسین لا حکم چاه تراغه نه یو صحابی دی هغه د کور نراوزی لا کور کیناس نراوزی نبی علیہ السلام تپوس کی چی اینا ثابت کم زید ثابت سعد وی زما گاونڈی دے سعد بن معاذ وی خود نیم خبر چی مسئلے صدای ورش تپوسیو کا اغلاڑ کور ناس دے چی دے لاڑ وی پیغمبر ستا تپوس کی اغا سر پلاس نیولے دے جاڑی وید اللہ بندہ کور کی ناس ولی جاڑی وزک جاڑم چوران وی اخپل آواز موچت وی او تاسو تا پتا دا چه زما آواز قدرتی فطرتی طور باندے غٹتے دا زنی کس آواز سی اگر که رو غنی سا گوشی غنی ام کنی بلکلی آوری نو غٹ آواز دے نو کنتو من اہل النار زخو دوزخی شم زما خو هر څه ضایع شول او جاړي. پیغمبر ته چې خبر راوړ ساد نبی کریم وی ورشاغت ویا چې راشه زما محفل تا مخفکی گا انت من اهل الجنه انت من اهل الجنه ته جهنمی نه ته جنتی ما توئے چی دا لسان نبوتنا ورطا دا جنت زیری ملاوی گی نو دا غیب کامیابی و پشان کس شکشت دے ان دا غطب قدا. عزیزانو دا ولی اچت چھوی دی پیغمبر وفائے کڑی دا او دا سی ملگر تیا کڑی دا دا احد میدان دے ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ نو دا پیغمبر نمخی تناستے غش راخ لیو پا دی مشرکانو ور خوش کئی مسلسل پیغمبر رضا سے غش ور کئیو خوچی اس لگ سات تیر شو نبی کریم دا سے لگ برا شو دا غب دی بلا چیو گورم چیر از ملگری دا غش پا حدف لگیو کنا نو چی سنگ برا شو اگا یودم دا سے پشا شو یا رسول اللہ کینے زخو مخی تزک ناسم زماس طاقت تیج زستاسو نمخ کشم خود دکا مخکشی ما تاریخ دا غشار لکل لکل لکڑی دی وی چه نفسی لنفس کل فداو نفسی لنفس کل فداو و وجہی لوجہ کل وقاو وی چه دا اللہ حبیبا زمان زان دیستا پزان باندے قربان شی
او زما مخ دې استاد مخ د پارا ڈال شي. عجیب خلق چې خلق مخ بچ کئ او هغه خپل مخ ڈال کئ. نو دادا غي عظمت ته دادا غي شان دې او یو شان نقطه در تداوم ذکر کوما چې قران وی کتب فی قلوبهم الایمان. دا خو می درته خو غبل نقطه دادا لا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. پیغمبر دا مرتا دا مپاسو دا خپل محفلنا ولی دمر شان والدی ولی سو جدا چی مالدار پیرت کیگی دا مپاسو وجہ صدا یدعونا ربهم دی کبلی نو سوک بلی دے چغوئی نو چاتوئی یدعونا ربهم بالغدات والعشی سارو ما خام اللہ تا چغوئی زمانگم مشنو پروگرام دغدے منگوے پا مصیبتنو کی پراحتنو کی پا خوشحالو پا غمنو کی کرا مدد کئے نو سوک برا مدد کئے اللہ برا مدد کرے او ددغ د پارا اگے ہر تکلیف برداشت کرے دے ہر مصیبتیں برداشت کرے دے سمیا پو خانو پوری تڑلے کی گی د زنیرا پختے ماتی گی حمزہ ٹکڑی کی گی بلال د مکی پچوکنوں کی پکسو کی راہ کلے کی گی حضرت خبا پور چرے سملو لے کی گی خواجی بخلق دی ہوئی چی آس تمگر ہنر آزمائیں آس تمگر ہنر آزمائیں تو تیر آزما ہم جگر آزمائیں. بس دا تم را رو گنی شوز ما خیال سر خوب در غل لے. عزیزانو شپد نمینا اوڑی دا دا حجد ٹین دے دا جن پتن لگی رونو یو کال مخ کے ام پدی سٹیج باندے شیخ القرآن والحدیث مولانا غلام حبیب رحمت اللہ تعالی علیہ ناسو مولانا تاجبر خان صاحب ناسو مولانا شیخ خیصر رحمان صاحب ناسو دا شیوخ ناسو ننچ دے آگئی نشترے رونو کے دیشی کالا امدا خیستا مخونا امدا رونق والا مخونوی او منگ دا خاورو دلان دے پراتیو دا پشمنی ٹیم دے رونو دا صحابہ و دا عظمت تذکرے کم زکا چے صحابہ آغا خلق دی چے دا دا قرآن چے دے تفسیر دے صحابہ و دا جون قرآن چے سویلی دی صحابہ آغا کری دی یقینو منے حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ نو کلا چی دا قرآن دا آیت راغے لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون چی کلا دا آیت راغے چی تاسو کامل نیکی نشی حاصل ولے چی سو پوری محبوب معلوم نے خرچ کرے دے آیت باندے پسونو زلز تیر شوی ماویل لے تاسو تیر شوی امویلے دے اور دلے دے پا منگ ایسا اثر دے او دا پیغمبر پا صحابہ ایسا اثر دے کلچ آیت راغے ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ نورا پاسے ویا رسول اللہ آیت زمان محبوب مال غواری نورا پاسے وی زمان محبوب مال چے دے اگا چے دے بیرے ہا اگا دا ہا اگا کوئے دے چے خوگی اوبیم دی او داغے باغ ہم دے یا رسول اللہ زدہ باغ تاسو توقف کو ما تاسو آغا زے تقسیم کے چے کم زے تاسو تا اللہ خود لے دے اللہ اکبر اگا مال دا باغ دم رخوا خوا غطا چے نبی علیہ السلام بکل کل لار دا ملگر اوبا بے امو اس کلی تازہ پخے کچا کجور بے امو خوڑے ویزے ورکو ما دا اللہ پلا رکی دا اللہ در ازاد پارا نبی کریم وی بہترین دادا ورشا چی داخ پل خاندان کو رنے کی پا محتاج و ضرورت مندو باندے تقسیم کا
هم دغه سی وکړه. نو پیغمبر وی چې د مال چې دی دا ډیر ګټه من مالو ډیر لوی بچت کړی دی. دا د صحابه ژوند دی. قرآن راضی اغه عمل کئ, پیغمبر چې سوی اغه عمل کئ. نبی کریم په محفل کې ناس دے, یو مجمع کې یو کس کې ناس اجلس کې نا آواز د پیغمبر بار د جماعت نه یو دو صحابه را روان دي چې څنګه غو کې آواز اود ولګید کې نا سمکل تک ناس پنور ناستی محفل ختم شو چې لاړ. نبی کریم وی ما اجلس حکومہ اے اللہ بندگانو پدی نور کے ناسے ولی ناسے ما اجلس حکومہ ولی ناسے. اغیوی یا رسول اللہ نور خورات پتہ نشت دے خوچستا آوازم واوری چکینا نو بیا زمان طاقت نو چی قائد وی کینا و منگ پاسو منگ دمر تابیداری وا چی بیا پا قضای ناسو. عزیزانو اغه دا هیله دا حجتونه نبی پیش کړي رونو دا لا فضل دے دا صحابه تر قربانی نا دا دین تر دے حدا پورے راسه دلے دے دیکھ دا لوی لوی خلق قربانی شامل دی پدی کی دا سند المفسرین امام انقلاب شیخ القرآن والحدیث امام محمد طاہر پنج پیری رحم اللہ قربانی دا گئی جہد مسلسل شامل دے دا گئی دا روزی و دشپی محنت شامل دے مان مخ کے ہر سڑے را گلے دے دا گئی تذکرہ کڑے دا چی تر سو پوری قرآن بیانی گی نو دا شیخ القرآن تذکری بکی گی ولی بن کی گی چی قرآن منگللہ سنو کے را کڑے دے خوزتا ستیو خبرکم او زداخ پل فرض گنما چپا 1987 کی شیخ القرآن دا دنیا نا رخصت چھوے دے خبر تاسو راخلے مشران زما راخلی خپا کی گو بنا راوڑیو پا 1987 پورے خبر ختم کی دا 87 نا واخلے تر 2019 پورے دا 35 کالا محنت چکم انسان کرے دے او دا موحدین دا یو سیلاب راجم کرے دے دا غتز کرن کول دا غداری دا او آغا شخصیت زما شیخ دے زما مرشد شیخ القرآن مولانا محمد طیب طاہری دے. عزیزانو ولی با انکار کوئی دا دی محنتنا زپ سفر کی دی سرائی ما زوانیم تو رگی را دا کتا سوئی چرتا رنکڑی میں دا نو رنکڑی میں نو دا خوا آو نو پا دی زوانی کی دی سرائیم چی گرزم منستڑی شو دا پس پی نگی را تور خطیں پا گی را نشتا دے دا پا دی بڑا والی کے دا پا دی سپین گیرہ دما دا بابا دا روانی قربان دا دا حوصلے تا قربان دا دا محنتنا قربان دا دا جرتنا قربان دا دا حمتنا چے دا چترال پغرونو کے دا دیر پغرونو کے دا کوہستان اور با گلگت بلتستان پا غرونوں کی ور سراؤما دا کوئٹاو دا بلوچستان پا غرونوں کی ور سراؤما دا پنجاب پا میرو کی ور سرا گرزے دلیم خوچ منگتا کس شو نو منگتا ہوئی چی تاس ستڑی شیخو نے زہران شا منگا زان لچرتا زہ گورو چی سفرم کر لے آتا گینٹے لس گینٹے دو لس گینٹے بیسترا دیوئی تاسو قسم لے زدی ملگرو سر اللہ کینم دا خپا کی عجیبا جون دے دا سے محنت دا سے نرازی یو ملگری پچت پیسد اشاعت ما سر چی پچتر تا سر دین دل تا سوٹی بیا رونو آن یو سڑی دبل ننگی سرل دلیو کننو دیر خیستا خیستا سرو نو اغا خپل سرکول اغا چرت سرکی دنو شیشی تا ادرا پسا پیڑو مخ او سوری کو آو چی دا سی چی نسور کی گی دا سی بسور شی زمارو را دا محنت تے او پا یو تسلسل را روان دے
او د دې عظیم جماعت قیادت کوي روان دی. او زه حیران یم نشپه ګوري نه روز ګوري نه ستړتیا ته ګوري که حوادثو ته ګورم که مصیبتونو ته که ازمایشونو ته خدایو ازمایش نه بل خو بس بیا هم دی هر څله غر دی او داسې غر دی چې هغه د پټن په کوستان په غرونو کې و دی چې طالب علمي کوم ځای کې تیره کړې وه هغه ځای ته هم داسې د لرې نه وکته نو شپږ ګینټې به پیاده تلم دی ته وکته مې بابا خفه کېږی مه خو تاسو هم د نه کولو کارونه هم کړي دي نو مې خفه کېږم په دې ځای کې چې څلوېښت کاله پس ورته زه رالم زه ګورم چې دلته خو پیریان نشي ګرځېدی تاسو په دې ځای پیادل تلی یې نو ما ته څه وی ما ته وی بصبر والیقین بصبر والیقین تنال الامامت فی الدین دا مرتبه دا امامتنا دا په صبر باندې دا په یقین باندې میلاویږي دا پس دا په صبر او په یقین سره میلاویږي رونو نور نویم شپه ختمیږي اخیری جمله درته وایم چې د قرآن په دې عظیم تحریک د قائد محترم په زیر سایه مرسته به کوی او که نه کوی شپدا نیم شپدا رونو نور در نه اس مطالبه نکوم یو قدم عزیزانو منم یو خبره منما نیمش پدا آدھی رات گزر چکی ہے اور اللہ کی قسم رات کا ایک بجنے والا ہے تین منٹ باقی ہیں اور موحدین کا یہ جذبہ ان کی یہ غیرت ان کی یہ محبت یہ اس بات کی دلیل ہے کہ کسی جہد مسلسل کا یہ حصہ ہیں اور انشاءاللہ العزیز اللہ نے ہمیں جو امیر دیا ہے جو قائد دیا ہے اللہ کی قسم بہت جماعتیں ہیں مانتا ہوں ساری جماعتیں کام بھی کر رہی ہیں مشن اپنا اپنا اپنایا ہوا ہے لیکن میری جماعت کا مشن ہے ترہ امتیاز ہے اللہ کی کتاب بیان کرنا رب کی توحید بیان کرنا نبی کی سنت بیان کرنا شرک کی تردید کرنا بدعت کی تردید کرنا بے کنی کرنا سنت کا پرچار کرنا یہ سارا مجمع آج عہد کرتا ہے انشاءاللہ عظیم اس قافلے کے سالار کے ساتھ شانہ بشانہ رہو گے کہ نہیں رہو گے قائدین بھی ہیں سنو رات کا ایک بج رہا ہے مت کہ کوئی سمجھے کہ میں تعریفیں کرتا ہوں نہیں میں تعریف نہیں کرتا میں حقیقت بیان کرتا ہوں اگر حقیقت نہیں اللہ کی کتاب میرے سامنے ہے بغیر کسی مفاد کے بات کرنے لگا ہوں میں نے ایک بہت بڑا حصہ کئی سالوں سے اپنے استاد کے ساتھ اپنے قائد کے ساتھ دن رات سفر میں گزارے ہیں اللہ کی قسم رات کا دو بجتا ہے لوگ اٹھ کے چلے جاتے ہیں کوئٹہ کی صدی ہے ٹھٹرتی ہوئی رات ہوتی ہے میں جب اٹھتا ہوں دیکھتا ہوں کروٹ بدلتا ہوں تین بجتے ہیں رات کے تین چار بج رہے ہیں سردی کی رات ہے میں نے دیکھا دائیں میرا شیخ قرآن پڑھتا ہے تہجد میں اور ایسے گن گن گنا کے رو رہا ہے میں اس وقت تک اپنی بات بتاؤں موقع ملتا تو پڑھ لیتا تہجد ورنہ جوان آدمی کی نیند ہی نہیں پوری ہوتی لیکن جب
جب میں نے ان کی وہ آواز سنی, وہ درد بری آواز, جس طرح وہ قرآن پڑھ رہے تھے اور لگے ہوئے تھے, رو رہے تھے, لو لگا رہے تھے, میں نے ایک جملہ اس وقت اپنے مالک سے کہا تھا. میں نے کہا, اللہ جو لذت تنہائی کی عبادت میں آپ نے میرے شیخ استاد کو بخشی ہے, اللہ اس تہجد کی لذت مجھے بھی بخش دے. تحدیث بن نعمت کی طور پہ کہتا ہوں, اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں, اس دن کے بعد آج تک میری تہجد بھی قضا نہیں ہوئی. دوست دوستوں پنجاب سے آئے ہوئے, دائیں بائیں سے آئے ہوئے موحدین ساتھیوں, انشاءاللہ یہ عہد کرتے ہیں, یہ قافلہ نہیں رکے گا, یہ قافلہ چلے گا. اور یاد رکھیے, ہم میں اکثر ہم سے الجھو گے تو دنیا میں جیو گے کیسے, ہم سے الجھو گے تو دنیا میں جیو گے کیسے, ہم تو ہر ظلم کی دیوار گرا دیتے ہیں. میرے دوستو, موحدین سے کوئی ٹکرا نہیں سکتا. انشاءاللہ اس ملک پاکستان, ملک خدا داد میں انشاءاللہ توحید کا پرچار کرتے رہیں گے. انشاءاللہ یہ آواز, یہ صدائیں گونجتی رہیں گی. انشاءاللہ ہمارے ہر ساتھی اگر پہاڑ کی چوٹی پر ہو, ریگستانوں میں ہو, جنگلوں میں بھی ہو, انشاءاللہ ہمیں انہوں نے قرآن ہاتھ میں دیا ہے, رب کا قرآن لے کے سناؤ گے کہ نہیں سناؤ گے؟ زندگی باقی, ملاقات باقی. تائید او گواہ کتا سو ہوا رہی دا مومن گلتا سو مخ کے والا رہی دا دری دن سکالو گواہ دری دن سکالو گواہ پاکتن اپتے ہو دا دورا خبری چیز آگے دا تائید کو ما 33 سال میں واسا رہی تلکنی واللہ دا اللہ پر ذات میں نے قسم دی چیز دا خبری رشتہ جی تائید